Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Grano Katunko, Assalamu alaikum. Malgaro pahar mulk ki da police mahkama dera aham da. Aw pahar jail ki da police security dera lazimi. Zaka che pa jail ki qaid mujriman khpala saza pura ki. Lekin panananay video ki bamung ta su tata si heratna ka waqiya bayanau. Che kala da dunya da tolana mehfuz jail security ma tashi hua. Aw qaidyan takhtedilu. Dunya da was hum da Alcatraz Prison Escape ponum yadai. د ویډیو د شروع کېدو نه مخکې زموږ نوې راتلونکو ملګرو ته درخواست ده چې زموږ دا چینل سبسکرایب کړي او بیل آیکن پریس کړي چې زموږ هر یو ویډیو تاسو ته په ټیم ملوي. ملګرو، دا جیل د امریکې ریاست کالیفورنیا کې په الکاتراز نومي یوه جزیره باندې جوړ شوی و. دا جیل په 11 اگست 1934 کې کولاو شوی و. په دې جیل کې به د امریکې د ټولو نه خطرناک قیدیان قید و. دا ټول هغه قیدیان و کوم چې په عام جیل کې د ساتلو قابل نه و. دا ټول به یې دلته راوستل او بندول به یې. کمونگ ده ده جیل ده سیکیروٹای پا باره که خبر اکاو نو ده دنیا ده طولو نا محبوظ جیلو. ده ده جیل ده حفاظت ده پارا پولیس نا علاوه 60 FBI ایجنٹ با هر وقت ولاړ وو. لیکن که قیدیان تختیدل نو چرت بطلن. ده الکاتراز جیل نا چار چاپیرا انتهایی یخ سمندرو. ده جیل ده امریکی خار ده سان فرانسیسکو نا تقریبا 1 میل لریو. او منز کی یخی اوبوی. ځکه د دې جیل نه تښتېدل ناممکن و. لیکن بیا په 11 جون 1963 کې په دې جیل کې یوه داسې واقعه وشوه چې د هغې نه بعد یې دا جیل همیشه دپاره بند کړو. دا قصه په دې جیل کې موجود د 4 قیدیانو ده. په دې قیدیانو کې 2 وروڼه هم شامل وو. د 2 نومونه جان انګلینډ او کلینس انګلینډ وو. دا 2 وروڼه د بینکونو د لوټ کولو په جرم کې په دې جیل کې قید وو. او د 3 قیدي نوم فرانک موریس وو. دې کس د 14 کالو په عمر کې جیل ته تلل شروع کړي وو. او د دې قصې 4 قیدی ایلن ویست وو. ایلن ویست د ټولو نه مخکې پرین موریس ته د تښتېدو خبره وکړه. دا 2 قیدیان د دې جیل په بلاکبی کې اوسېدل. دې 2 دا خبره د انګلینډ بردر سره وکړه. د دوی دا خبره د 1 کال پورې چلیده. او دې 4 واڼو د دې جیل د سیکیورټۍ جایزه اخیسته. دې 4 واڼو د جیل اډمنسټریټر درخواست هم کړی وو چې زموږ د سیل د یو ځای کړي د یو بل خواته اوسېږو. او د دوی دا درخواست منظور هم شو. غټ خبره دا وه چې د دې 4 واڼو د سیل په دیوالونو وینټیلیشن ګریلز لګېدلي وو چې په هغې به دوته هوا راتله. د هغې په ماتولو دوی د جیل چت ته رسېدی شو. اوس دوی په خپل پلین باندې عمل شروع کړو. د دې دپاره دې 4 واڼو د ټولو نه مخکې ډمی هیډز یعنې نقلي شکلونه جوړ کړل. دا شکلونه دوی د مختلف مټیریل نه جوړ کړي وو. دا مټیریل دوی د ډیر وخت نه جمع کول تر دې پورې چې دې 4 واڼو په دې شکلونو باندې انساني ویښته هم لګولي وو. په دې قیدیانو کې یو قیدی کلیرنس به په جیل کې د قیدیانو ویښته کټ کول او دا ویښته به ده به جمع کول. دا شکلونه دوی ځکه جوړ کړي وو چې دا دوی د خپل بیټ کې په بالښت د پاسه کیږدي چې د سیل نه بهر موجود کار ته داسې ښکاري چې دا 4 واڼه په خپل سیل کې موجود دي. په 12 جون 1963 سهار په 9 بجې باندې چې کله د جیل ګارډ د قیدیانو د پاسولو دپاره لاړو نو دوی ولیدل چې دا 4 واڼه په خپل ځای کې اوده دي. یو ګارډ د فرانک موریس سیل ته دننه راغی او د نږدې نه په کتو د ده اوسان خطا شو. دا فرانک موریس نه و بلکې یو نقلي شکل و چې د کټ نه ښکته اړتاو شو. دې 3 واڼو دا نقلي شکلونه په خپل کټ کې کیښودي وو او د وینټیلیشن د دیوال په ماتولو بهر وتلي وو. د دې وینټیلیشن دا دیوال 6 انچ پلن و. دې 4 واړو د 13 میاشتو په دې دیوال کې واړه واړه سوري کول چې دا ګریل په اسانۍ کولاو شي. د دې دپاره دوی د چمچ استعمال کړی وو او د ډیر وخت نه دوی دا دیوال په مختلف سیزونو باندې پټوو ځکه چې چاته پته ونه لګي چې دوی په دیوال کې سوری کړی. لیکن د ایلن ویست نه خپل ګریل کولاو نه شو او دی په دې جیل کې پاتې شو. او دا نور 3 قیدیان د پایپ په ذریعه د جیل چت ته وختل او د جیل د چت نه دوی په بل پایپ راکوشول او بیا د جیل دیوال ته وختل او بهر ته راغلل. ملګرو، په هغه وخت کې سی سی ټی وی کیمرې نه وي ځکه دوی چاونه لیدل. لیکن اوس د دوی مخې ته سمندر او هغه یخی اوبه وي کمی چې د دې جیل نه چار چاپیره موجود وي. دا او ظاهره خبره ده چې دوی په لامبو باندې د دې ځای نه شول وتلی. لیکن دې 3 واړو د دې حل راویستی وو. د رسل د 1300 میاشتو نه دې 4 واړو د جیل په یو حصه کې ځان له ورکشاپ کولاو کړی وو. دا کسان بدلته راتلل او په پټه به یې خپل کار کوو. دې کسانو د 50 نه زیات رینکوټ جمع کړي وو. د دوی کوټونو نه دوی د ستن تار او په پیپونو په مدد سره یوه کښتۍ جوړه کړې وه او په دې کښتۍ کې دوی هوا هم واچوله. د دې دپاره دوی د جیل نه یو میوزیکل انسټرومنټ پټ کړی وو چې ورته کنسنټینیا ویلی کیږي. د دوی د دې پلین په باره کې جیل وال ته ایلنمست ویلی وو کوم چې نه و تښتېدلی. دا 3 قیدیان د دنیا د ټولو نه خطرناک جیل نه تښتېدلی وو.
د دې نه بعد د جیل سکیورټی نور هم زیاته شوه. د امریکې د پولیس نواله تر اف بی آی پورې هر چا د دې دریو قیدیانو معلومولو ډیر کوشش وکړو، لیکن د دوی د سره څه پته ونه لګېده. پولیس ته د سمندر نه رینکوټس او د انګلینډ بردر تصویران هم میلاو شوي. د دې دا مطلب و چې دا کسان په سمندر کې ډوب شوي دي او مړه دي، خو بیا د دوی لاشونه هم میلاو نه شو. د سمندر په دې حصه کې به چې چرته څوک مړه شو، د هغو باډي به سمندر د پاسه راتله. دا هم ویلې کېږي چې د انګلینډ بردر مشر ورور رابرټ انګلینډ د مرګ په ټایم خپلو خویندو ته ویلي وو چې د هغو نور دواړه وروڼه ښه په خیر خیریت سره دي او د هغه سره په رابطه کې دي. د دې نه علاوه د دوی پیملې ته ګلونه او تحایف هم میلاوېدل چې د هغې سره به یو کارډ وو. په هغې باندې به د انګلینډ بردر د سختي هم وي. یو بله دلچسپه خبره دا وه چې کله به هم دې پیملې کې څوک مړه شو، نو دې غم له به دوه ناشنا ښځې راتلې چې هغو به خپل سر د هیډ په مدد سر پټ کړی وو. دا چاته هم پته نشته چې دا زنانه څوک وي. دا د جیل نه تښتېدو والی انګلینډ بردر وو یا نور څوک وو. د دې پورې چې د انګلینډ بردر د وړوکوالي یو ملګري دا دعوه هم کړې وه چې هغه د برازیل په بار کې دا دواړه وروڼه لیدلي وو. هغه د دوی یو تصویر هم ایستلی وو، خو د دې دواړو چشمې لګولې وې، نو ځکه د دوی شکلونه نه پېژندلی کېدل. او د درېیم قیدي پرنک موریس په باره کې څه خبر نه و میلاو شوی. د دې درېو واړو قیدیانو د وسه پورې څه پته ونه لګېده. دا کیس د 15 کالو پورې انویسټیګیټ شو او بیا د څه ثبوت نه میلاوېدو په وجه مجبورن دا پایل مکمل بند کړی شو. د دې واقعې نه یو څو ورځې بعد مارچ 1963 کې الکتراز جیل هم همیشه د پاره بند کړی شو. ملګرو، د دې کیس په باره کې ستاسو سره ایدا موږ ته په کمنټ باکس کې ضرور وایي. ملګرو، امید لرم چې زموږ دا ویډیو به ستاسو خوښه شي. که ستاسو خوښه شي نو زموږ دا ویډیو لایک کړئ، چینل سبسکرایب کړئ او بیل آیکان پرېس کړئ چې زموږ هر ویډیو تاسو په ټیم ملاوي او خپل قیمتي رائے په کمنټ باکس کې راکړئ. ملګرو، الله تعالی آباد او خوشحاله رہی. د الله په امان.